غرض د شارح قاضي په لا يحيطه عقل سره هغه دفع دی اعتراض ده. یعنی نه تفسیر د لا يحد کوي، خدا تفسیر د لا يحد چې کوي غرض د دې تفسیر نشي ده دفع دی اعتراض ده. حاصل اعتراض ده معترض وی کنه چې تا ویلې د لا يحد چې دا حال دی د شان نه په شانه دا حال نه کنه. نو معترض وی کنه چې شان د الله تعالی عبارت ده د صفت د الله تعالی نه. شان د الله تعالی چاته وی؟ صفت د الله تعالی ته. او صفات د الله تعالی دوه قسم دي، یو صفات اضافیه دي بل صفات حقیقیه دي. وروسته بیان روان دي. یو صفات حقیقیه دي بل صفات اضافیه دي. صفات اضافیه هغه صفات ته وی چې په مفهوم د دو کې نسبت د غیر معتبري، چې تصور د دو تر تصور د غیر پوری موقوفي، چې تصور د دو تر تصور د غیر پوری موقوفي، لکه ارزاق، احیاء، اماته، مړ کول، ژوندي کول، رزق ورکول، اعزاز، دا ټول صفات اضافیه دي. ځکه دا په وجود او په تصور کې تر غیر ته شي دي محتاج دي کنه دي. دا په وجود او په تصور کې غیر ته محتاج دي. څه معنا؟ رزق ورکول د الله یو چاته یو چا په کراغه نه په مفهوم کې صفات اضافیه مو پیژندل چې په تصور او په وجود کې غیر ته محتاجي. او بل صفات حقیقیه دي چې په تصور او په وجود کې غیر ته محتاج نه، لکه حیات د الله تعالی دا په تصور او په وجود کې غیر ته محتاج دی. نو بهرحال معترض وی چې شان د الله تعالی عبارت ده د صفات د الله تعالی نه. او صفات د الله تعالی دوه قسم دي، اضافیه او حقیقیه. اضافیه چې دی دا د مقولې د اضافت نه دي، او حقیقیه چې دی دا د مقولې د کیف نه دي. د موجود د عالم هغه لس مقولې دي کنه. یو مقوله د جوهر ده او نه مقولې د چا دي؟ د عرض دي. مقوله معنا جنس، مقوله معنا څه؟ جنس. یعنی دا د جنس د کیف نه دي او دا د جنس د اضافت نه دي. او دا قاعده ده د منطقيانو، د کوم شي لپاره چې جنس وي دغه د لپاره فصل همي، د کوم شي لپاره چې جنس وي دغه د لپاره فصل همي. نو چې صفات د الله تعالی دوه قسمه شو، اضافیه او حقیقیه. اضافیه د مقولې د کیف اضافت نشو، نو خدا مقوله د اضافت د جنس شو کنه د شان د لپاره. او صفات حقیقیه چې د مقولې د کیف نشو، نو خدا مقوله د کیف د جنس شو کنه د صفات حقیقیه د لپاره. او د کوم شي لپاره چې جنس وي دغه لپاره ما فصل همي. په دې معنی ورسېدي. ولی ځکه د کوم شي لپاره چې جنس وي او فصل نه وي نو بیا به لازم شي وجود د مبهم بغیر د محصل نه. بیا به لازم شي وجود د مبهم بغیر د چا نه. جنس مبهم دی او دا فصل چې ورسره کېږي کنه نو په دې سره حصول د یوې نوع راځي. په دې سره حصول د چا راځي؟ د یوې نوع راځي. حیوان ده، حیوان جنس مبهم ده چې ناطق دی ورسره کې خود حیوان و ناطق، نو حصول د نوع راغی کنه دا یو نوع شو کنه شو. په ایمانی وای نو ځکه د کوم شي لپاره چې جنس وي دغه لپاره فصل همي. نو چې شان د الله تعالی لپاره جنس او فصل دواړه راغلل، نو خو شان د الله تعالی لپاره ذاتیات راغلل کنه. نو ته څنګه وای چې لا يحد د شان د الله تعالی تعریف نکېږي په ذاتیات سره؟ نو دا نفي صحیح شو، دا نفي صحیح شو. نو دای جواب کوي شارح قاضي ای لا يحيطه عقل، دا معنی احاطه نشي کولای په شان د الله تعالی باندې عقل. نو حاصل د جواب شي شوي چې مراد دلته د حد نه په لا يحدو کې هغه حد اصطلاحي منطقي نه ده چې هغه تعریف نشي په ذاتیات سره، بلکې مراد د حد دلته حد لغوي ده، نهایه عددیه. نهایه د شان د الله تعالی د لپاره نهایه عددی نشته. یعنی دا مثله چې شونات د الله تعالی زر دي یا سل دي یا 50 زره دي یا 50 دي یا شپېته دي، نهایه عددی دا معنی. په دې باندې پوهیږي د شان د الله تعالی د لپاره نهایه عددیه نشته چې شان د الله تعالی یا زر دي یا سل دي یا 50 دي یا لس دي یا شل دي. دا معنی په ایمانی وای ای لا يحيطه احاطه نشي کولای په شان د الله تعالی باندې عقل العقل، یعنی غیر متناهی دي. څه شي دي؟ غیر متناهی دي. عقل یې نشي معلومه ولې چې دومره یا دومره یا دومره، نهایه عددیه ورلره نشته. په ایمانی په پوه شوي. من حيث ان له ما في السماوات والارض. دا دلیل د دې خبرې نه چې شان د الله تعالی باندې ولې عقل احاطه نشي کولای. په مقصد کې پوه شوي کنه، یعنی عقل یې نشي معلومه ولې چې څومره دي. ولې د دې وجه نه چې ان له الله تعالی رما هغه څه دي په السماوات والارض چې څه په اسمانونو کې دي او څه په څه کې دي
او ما فی السماوات والارض باندې عقل احاطه کولی شي؟ نه. اوس راشه تفصیل د دلیل داسې دی. دا دلیل په دې خبره باندې چې شان د الله تعالی ولی غیر محاط بالعقل لا، یعنی شان د الله تعالی باندې ولی عقل احاطه نشي کولی. دلیل دا دی، دلیل چې دا په نمت د قیاس استثنایی وضعی کې دی. صورت د دلیل داسې ده که د الله تعالی د پاره اثرات غیر متناهیه وي نو شان د الله تعالی باندې عقل احاطه نشي کولی. عربی کې کوي داسې وایي لو كانت الاثرات غير متناهيه لله تعالى لكان الشان غير محاط بالعقل. دا سوال که اثرات د الله تعالی غیر متناهی وي کنه نو بیا به شان د الله تعالی شي غیر متناهی وي، یعنی عقل به شمیره نسی معلومه ولې. وجه د حقیقت د مقدم اثرات د الله تعالی څنګه غیر متناهی دي ښکاره خبره ده. ارزاق دا د الله پاک یو شان دی کنه دی؟ دا تر یو شخص یا تر 10 اشخاصو یا تر 1000 اشخاصو یا تر 50 اشخاصو پورې خاص ده. الله پاک 10 نفرو ته رزق ورکي یا شلو ته یا 10 ته یو لک ته، دا معلومه ده؟ نه. دا شان احیا ژوندي کول دا د الله پاک یو شان ده، دا تر بعضی اشخاصو پورې خاص ده. دا شان اماته مړ کول د الله تعالی څه شی دی یو شان ده، دا تر بعضی اشخاصو پورې خاص ده. دا شان اعزاز د الله تعالی، دا شان اذلال یو څوک ذلیل کول، یو څوک عزتدار کول، دا متناهی دي که غیر متناهی دي؟ غیر متناهی دي کنه. نو اثرات د الله تعالی غیر متناهی شو کنه شو؟ او چې کله اثرات او شیونات د الله تعالی غیر متناهی شول کنه نو خامخا اوس عقل چې دی کنه په دې باندې احاطه نشي کولی. عقل د دې شمېره او عدد نشي معلومولی. په دې دلیل کې لږ اختصار کړی دی، شرح لږ اختصار کړی دی، داسې وایه لنډې نه تاو کړې ده. که اثرات د الله تعالی غیر متناهی وي داسې ویلي که نه نو بیا به شان د الله تعالی باندې عقل احاطه نشي کولی. داسې ویلي دي خو لږ تفصیل پکې دی، تفصیل داسې کوه خبره نه جوړېږي. بیا که اثرات د الله تعالی غیر متناهی وي نو تاثیرات به هم غیر متناهی وي. داسې وایه که اثرات غیر متناهی وي نو تاثیرات به هم غیر متناهی وي. اثرات غیر متناهی دي، رزق د احمد، رزق د محمود، رزق د خالد، رزق د والد در غیر متناهی پوری. موت د موت د موت د موت د موت د غیر متناهی. حیات د حیات د حیات د حیات د غیر متناهی. دا آثار دي کنه دي؟ او دا غیر متناهی دي کنه دي؟ خو چې کله آثار غیر متناهی شول نو تاثیرات هم غیر متناهی کیږي. تاثیر وای فعل تا او اثر وای نتیجه د دې فعل تا. تاثیر چاته وای؟ فعل تا، او اثر چاته وای؟ نتیجه د دې فعل تا. نو دا اثر او نتایج خو غیر متناهی دي، ستا حیات او ستا ذلت او ستا عزت او ستا رزق. نو چې کله آثار غیر متناهی شو نو تاثیرات خامخا ورسره غیر متناهی کیږي. ولې؟ ځکه که آثار غیر متناهی شي او تاثیرات غیر متناهی شي نو بیا لازم شي وجود د چا؟ د معلول بغیر د علت نه. بیا لازم شي وجود د معلول بغیر د چا نه؟ یعنی آثار غیر متناهی دي، آثار به وي خو تاثیرات خو غیر متناهی نه باندې کنه، هغه به متناهی وي. نو تاثیر به ختم شي، اثر به لا وي. نو اثر بغیر د فعل نه وي، اثر بغیر د تاثیر نه وي. خو دا اثر معلول نه کنه، دا فعل او تاثیر هیڅ شی نه علت ده. په ایمان په پوښوي که آثار غیر متناهی وي نو تاثیرات به هم شي او تاثیرات چې د عین شوینات دي کنه. دا تاثیرات د الله تعالی شي خو دا شوینات او صفات د الله تعالی دي. چې کله تاثیرات او شوینات د الله تعالی غیر متناهی شول نو اوس عقل ور باندې حتی نشي کولای. ولی عقل د دې شمیر نشي معلومه ولی ځکه د غیر متناهی باندې د عقل د احاطې د پاره زمان غیر متناهی پکار ده. شابه ها لګ لګ خبره تاسو کوي ها د غیر متناهی باندې د عقل د احاطې د پاره، یعنی د غیر متناهی امور د تصور د پاره زمان غیر متناهی پکار ده. وکنه د غیر متناهی امور تصور وکړه کیږي چې زمان غیر متناهی وي کنه، او زمان د عقل، زمان د ادراک د نفس ناطقه دا متناهی ده. زمان د عقل او زمان د تصور او زمان د ادراک د نفس ناطقه دا شی ده اتفاقا. د اهل شرع په نسبت باندې خو ځکه غیر متناهی ده چې دی په نسبت باندې نفس څه شی ده؟ حادث ده کنه، او زمان د حادث متناهی وي.
د فلسفو په نسبت باندې که څه هم نفس قدیم دی خو زمان د ادراک کله شروع کیږي چې کله تعلق د نفس د روح سره د بدن سره راشي د چا سره راشي د فلسفو په نسبت باندې که څه هم د نفوس او ارواح چې دي قدیم دي خو ادراک کله کوي دا نفس چې کله د انسان په بدن کې حلول وکي کنه نو دغه تعلق د بدن سره خو دا خو حادث دی کنه ولی بدن د فلسفو په نسبت باندې حادث دی بدن د فلسفو په نسبت باندې چي دی حادث دی پو شوربانی نو بهرحال زمان د ادراک د نفس ناطقه شي شو حادث شو کنه متناهي شو او په زمان متناهي کې د امور غیر متناهي او تصور نکېږي نو ځکه شو نه د الله تعالی چې عقل ور باندې احاطه نشي کولای په ایمان یې په پوښو ها لږ تفصیل کوخه الته لنډ راته وکړی دا عقل نشي احاطه کولای په دې شویناتو د الله تعالی باندې چې شمیرې معلوم کی د ټولو شویناتو تصور کی ولی ځکه چې الله تعالی در ما فی السماوات والارض او ما فی السماوات والارض غیر متناهی په دې باندې ورسېږي اما فی السماوات والارض شيء من الاثار التي اغه اثار لا تعد ولا تحصى چې هغه نشمرل کېږي چې هغه نشمرل کېږي په دې باندې ورسېږي ان شاء الله یو خبره باندې بل باندې ځار پوي کی چې هغه وضاحت تلته لري شرح نه کړي بل خبره دا یاد ساتي بل خبره دا کنه چې موږ ویلې چې شهادت د الله تعالی او آثار د الله تعالی چې د غیر متناهي دي حالکه د متکلمین په نسبت باندې وجود د امور غیر متناهي او باطل نه متکلمین وجود د امور غیر متناهي او منی متکلمین وجود د امور غیر متناهي او منی نو مو تاسو څنګه وایو چې شهادت د الله تعالی او آثار د الله تعالی چې غیر متناهي دي په اشکال باندې پويږي نو ته جواب وکړه ښه ورته دا امور غیر متناهي دوه قسم دي څو قسم دي یو بالفعل دي او بل بالقوه دي دا امور غیر متناهيه دوه قسم دي دا وجود د امور غیر متناهيه دوه قسم دي یو بالفعل دا بل شی دي بالقوه ده وجود د امور غیر متناهيه او بالفعل دا معنی چې دا امور غیر متناهيه بالفعل موجود شي دا د متکلمینو په نسبت باندې باطل نه دا موږ نه منو دا موږ نه منو او بل وجود د امور غیر متناهيه او بالقوه دا معنی چې امور غیر متناهيه لا تقف عند حد دا څنګه چې دا امور غیر متناهيه او بالفعل ټول موجود دي بالفعل ټول موجود نه دي بعضی موجود او بعضی غیر موجود خو تر یو حد پورې نه ودرېږي تر یو حد پورې نه ودرېږي نو پوښ مقصد باندې لکه معلومات د الله تعالی لکه مقدورات د الله تعالی اوس معلومات د الله تعالی غیر متناهي دي مقدورات د الله تعالی غیر متناهي دي خدا دویم قسم ٹھیک دی کنه یعنی دا معنی چې معلومات د الله تعالی تر یو حد پورې نه ودرېږي دا څنګه چې بالفعل معلومات د الله تعالی غیر متناهي دي ولې دا عالم شي دی متناهي دي پوښ ور باندې ګوره دا اول قسم ته لا تنغا لا عدم تناهي فعلی وای او د دویم قسم ته عدم تناهی لا تقفی وای ګورخه کوم ځای کې اطلاق ور باندې کړی وي عدم تناهی لا تقفی لا تقفی څه معنی لا تقف عند حد دا معنی په ایمان په پوښوي وکذا قوله دق شندا قول د ماتن چې لا يتصور ولا ينتج دا متن کې روان دی کنه نو شارح قاضي وای چې د لا يحدو په شان ته د لا يتصور او لا ينتج دا هم وصف مبینه د شان دی احتمال پکې شته شي لکه لا يحدو کوم ویل کنه چې يحتمل ان يكون وصفا مبينا لكيفيه الشان نو دقه شان ولا يتصور او لا ينتج چې رسو په متن کې روان ده دا يحتمل ان يكون وصفا مبينا يعني دي کوم دا احتمال شته چې دا د حال واقع شي د چانه د شان نو د څه بشي په حال کون د شان د الله تعالی کې چې د تصور نه کړی کیږي په حال کون د شان د الله تعالی کې لا ينتج چې په د باندې اقامت د برهان نشي کېدل اقامت د دلیل ور باندې نشي کېدل پوښ ور باندې وګوره د آیات ساتي تصور د شان د الله تعالی نشي کېدل تفصیلا اقامت د دلیل نشي کېدل په شان د الله تعالی باندې تفصیلا چې په هر یو شان باندې دلیل قائم کې په هر یو د هر یو شان تصور کې دا نشي کېدل ولی ځکه هغه غیر متناهي دي هغه شی دي غیر متناهي دي پوښور باندې دلیل ښکارا ده کنه کوم شی چې غیر متناهي وي دا تصور نه کیږي ولی ځکه تصور د امور غیر متناهي او زمان غیر متناهي وړي او زمان د تصور د نفس ناطقات شی ده متناهي ده
ټیک دی کنه دغه شان لا ينتجو هم شان د الله تعالی چې په د باندې اقامت د برهان نشي کېدلی تفصیلا ولې ځکه شان د الله تعالی غیر متناهي دی او کوم شی چې غیر متناهي وي په هغه باندې د اقامت د برهان لپاره زمان غیر متناهي پکار ده او زمان د ادراک د نفس ناطقه شي دی متناهي ده دلیل ښکار دي کنه خدا تفصیلا ګوره اجمالا کېدلی شي اجمالا کېدلی شي پوه شو باندې ها دلیل ته اشاره ده الک ولی شان د الله تعالی چې لا يتصور ولا ينتج ویل خروجه عن احاطه الادراك والقياس ځکه دا بهر دي د احاطې د تصور او د چانه د قياس نه او کنه غیر متناهي دي چیرې غیر متناهي په ایمان چې په پوښوي ها اوس راشه دا لخروجه عن احاطه الادراك دا لا يتصور سره لګيږي او لخروجه عن احاطه القياس دا لا ينتج سره لګيږي چا سره لګيږي قياس دلیل لیکنه قياس څه شی دی په ایمان پويږي ان شاء الله اوس دا خپل خبري تایید کې شی را نقل کړي اے برتر از خیال وقياس وګمان ووهم یعنی الله پاک چې د خیال او د قياس او د ګمان او د وهم نه څه شی دی پورته دی د خیال او د قياس او د ګمان او د وهم نه شی دی پورته دی په دې باندې اشکال پیدا کیږي په دې شعر باندې اشکال پیدا کیږي چې مولا صاحب په دغه شعر سره خو تایید نه صحیح کیږي ځکه دا شعر چې نه کنه دا په ذات د الله تعالی کې راغلی دی په شان د الله تعالی کې دا نه دی دا شعر د چا باره کې ویل شوی دی ذات د الله تعالی چې نه مړه برتر دی د خیال او د قیاس او د ګمان او د وهم نه په دې ورسره شان د الله تعالی باره کې دا نه دی راغلی نو ته څنګه په دې سره تایید کې خبره زموږ په چا کې ده ته به جواب وکې چې مولا صاحب دغه شعر چې نه کنه دا عین اقتباس نه دی دا مثل د اقتباس ده دا مثل د چا ده اقتباس ده ما ته وګوره اقتباس خپل لغوي معنا ده کنه د اور هغه بڅره راخستل د اور هغه شعله او بڅره راخستل او په اصطلاح کې دي ته وایي کنه چې د بل کلام په خپل کلام کې راوړي خو اشعار ورنه کې په دې خبره باندې چې دا د بل کلام دی د بل کلام په خپل کلام کې راوړي خو دسې اعلام او اشعار ورنه کې په دې خبره باندې چې دا د بل کلام دی لکه دلته شارح قاضي په دې خپل کتاب کې د غشیر راوړی دی خو اشعار په دې خبره باندې ورکړی دی چې دا د بل چا شعر دی دا سویلی لکه شعر د فلان دا سویلی دې ته اقتباس وي خو بیا یاد ساتئ په اقتباس کې بیا دوی دا خبره کوي چې دا خاص دی تر قرآن او حدیثه پورې تر چا پورې خاص دی قرآن او حدیثه پورې اقتباس چې کېږي د چا نه به کېږي قرآن او حدیث نه به کېږي ټیک دی که نه نو دا خو قرآن او حدیث نه دی که نه نو ځکه ما ویل چې دا مثل د اقتباس ده عین اقتباس نه دی ځکه عین اقتباس خو د قرآن او حدیث نه کېږي دا شعر خو قرآن او حدیث نه دی که نه اوس خپل خبرې تراشه خپل جواب تراشه چې ته څنګه تایید کې په دې شعر سره د دې خپل خبرې ځکه چې بحث او خبره زموږ په شان د الله تعالی کې ده او دا شعر راغلی د چا باره کې ذات الله نو تا ویل ګوره چې دا مثل د اقتباس دی یعنی دا راغلی د ذات د الله تعالی باره کې خو شارح قاضي چې دلته را نقل کړی د چا باره کې را نقل کړی په شان د الله تعالی کې نو مثل د چا شو د اقتباس پوهېږې ورباندې برتر وزهر چې گفته‌اند او هغه چې ویلې شو شنیدم و خوانده ما اوریدلی دی او ما پوه شوې یعنی زه ویونکی یم ستا د صفاتو او اوریدونکی هم یم ستا د صفاتو خو بیا هم د ستا د صفاتو باندې احاطه علمي راوستل دا د خیال او د ګمان او د وهم نه بهر خبره پوه شو ورباندې مګر صرف اوریدلی شو چې کولی شو ویلې شو ستا صفت کولی شو ستا صفاتو مدح اوریدلی شو کولی شو خو ستا د صفاتو هغه نهایه عددیه معلومول چې څومره هغه د خیال او د قیاس او د ګمان او د وهم نه بهر دي پوه شو ورباندې بس دی که نه قال فی الحاشیه